شمشاد نړیوال تلویزیون قدر منو لیدونکو السلام علیکم. آیا په هغه چې سرطان څه شي دی؟ په دې په هغه چې په افغانستان کې کوم سرطانونه ډیر دي؟ یا دا چې کله انسان په سرطان باندې اخته شي باید کوم ځای ته مراجعه وکړي، څه وکړي؟ د نن ورځې په پروګرام کې به موږ کوشش کوو چې دې پوښتنو ته ځواب ووایو. د موږ میلمه دی ښاغلی ډاکټر صاحب جاوید صافی. دی په افغانستان کې له سرطان سره د مبارزې د بنسټ اجرایوي رئیس دی او په چین هیواد کې د سرطان په برخه کې لوړې زده کړې ترسره کړي. زه ډاکټر صابر پردیس یم او هیله د پروګرام تر پای پورې موږ سره پاتې شئ. ډاکټر صاحب ښه راغلاست. مننه. زه هم په لومړي سر کې خپل سلامونه او نیکې هیلې د تاسو ته او ستاسو د تلویزیون پر مټ ټولو هیوادوالو ته وړاندې کوم. ډېر ښه. لومړۍ پوښتنه دا چې که په ساده ژبه کې تاسو زموږ لیدونکو ته دا ووایئ چې سرطان یا کینسر څه شی دی او ولې رامنځته کیږي؟ ډېر ښه. ډېره ښه معقوله، ډېره ښایسته پوښتنه ده. د بدن حجرات و غیر کنټرولیدونکي ود او تکثر ته وایي. د بدن ساختمانی واحد د حجرې په نوم یادیږي. د انسان د بدن حجرات د اړتیا سره سم تکثر کوي او د اړتیا د نه موجودیت په صورت کې په ډیر منظم ډول له منځه ځي. کله چې په دې دواړو حالاتو کې، یعنی د حجراتو تولید او له منځه وړلو د بیلابیلو عواملو له کبله متاثره شي یا بې نظمه شي، نو کیدای شي نو دې ته د بدن د هماغه غړي سرطان ویل کیږي. یا په بله معنی سرطان هغه وخت رامنځته کیږي یا منځته راځي چې حجرې په غیر نارمال، په غیر منظم ډول وار په وار رشتو کی. تاسو ته بهتره معلومه ده چې تقریبا د نړۍ 13% خلک د سرطان له کبله مري او په 2015 کال کې د روغتیا نړیوال سازمان هم یو راپور خپور کړ چې په هغې کې تقریبا 9 میلیونه انسانان په نړۍ کې له سرطان له کبله مړه شوي وو. سرطانونه هم درملنه لري خو به بعد مرغه بعضې وخت بیرته راګرځي. نو په ټولو انسانانو په هر عمر کې سرطان رامنځته کیدی شي. ولې کله چې سن څومره زیاتیږي نو د ریسک فکټور یا خطرناک عوامل لرلی شي چې هغه کسان پرې ډیر اخته شي. یعنی ستاسو مطلب دا ده چې د بدن د غړو غیر منظمې ودې ته سرطان ویل کیږي. معمولا د انسان بدن غړي وده کوي، ځینې داسې حجرې دي چې هغه مړې کیږي، دوباره بیرته راژوندی کیږي، نوې جوړېږي لکه وینه. ولې ځینې نور داسې غړي دي چې هغه لکه پوستکی، د پوستکي سطحه له منځه ځي، تخریب کیږي او بیا دوباره بیرته وده کوي. که چیرې دغه وده غیر منظمه سوه نو په هغه صورت کې سرطان رامنځته کیږي. دویمه پوښتنه دا چې په افغانستان کې کوم ډول سرطانونه زیات دي؟ ډېر ښه. تاسو وګورئ، د روغتیا نړیوال سازمان د رپورټ پر بنسټ چې کله هغې تحقیق کړی و په هغې کې معلوم شوي ول چې هر کال تقریبا 20,000 کسان په سرطانونو باندې اخته کیږي. په بده مرغه 15,000 په هماغه کال کې له منځه ځي. هغې ویلي وو چې په نارینه وو کې د معدې سرطان، د ستوني سرطان، د شش او داسې نور سرطان نه ویل شوي وو. خو په ښځو کې لومړی د سینې سرطان، بیا د معدې، بیا د سرویکس یا یوټرس، یعنی د رحم سرطانونه ویل شوي ول. خو کله چې له سرطان سره د مبارزې بنسټ په تیر کال کې په کابل ښار کې تحقیق وکړ او سروې وکړله چې په هغې کې تقریبا 2,18,000 کسانو ګډون کړی و چې نیمای نارینه او نیمای ښځې وې. په دې کې معلومه شوه چې په نارینهو کې د معدې سرطان، د مری سرطان، د وینې سرطان او په ښځو کې د سینې سرطان ډیر زیات ولیدل شوې. تقریبا 33% د سینې سرطان په ښځو کې وو چې دا یو ډیر زیات خطرناک یعنی اعمار و. او د نړیوال سازمان د راپور پر بنسټ د راتلونکي 2 کلونو پورې به دا هغه اعمار چې دي دا به 70% زیات شي. نو او موږ ته بیا هم نور معلومات ډیر ښه داول چې په هر کال کې تقریبا 60,000 کسان اخته کیږي. 15,000 نه اوس 60,000 ته پورته شوي. که دا 70% زیات شي نو د 100,000 نه به زیاتي چې هغه وخت کې به کنټرول ډیر مشکل وي. که چیرې په لاندې توګه تاسو د افغانستان په افغانستان کې له سرطان سره د مبارزې بنسټ راوپېژنئ او راته ووایئ چې په تېر یو کال کې مو کوم مهم فعالیتونه ترسره کړي؟ ډیر ښه. ډاکټر صاحب، تاسو وګورئ چې په دغه بنسټ چې په 2018 کال کې په ارګ کې د جلالت ماف رئیس جمهور په زورداش کې پرانستل شو، په دې خاطر چې یو ډیره مهمه موضوع وه. نو ټولو د یعنی ټولو هیوادوالو ورته توجه کوله. د هغې نه بعد ډیر فعالیتونه درلودل چې د روغتیا وزارت، د لوړ زده کړو وزارت او هغه نور مسؤول ادارې چې په دغه څنګه کې کار کوي هغې متوجه کړل. په نیکه مرغه یو واټ په جمهوریت روغتون کې هم روغتیا وزارت جوړ کړ چې ډیرې مرستې ورسره زموږ بنسټ کولې. نو اوس تقریبا دغه یو کال چې کېږي دغه مسؤلیت چې
زمنګ نوی دوست عام کاران ته سپارل شوی دی. موږ ډیر ښه وشلک کړی چې راتلونکي درې کلونو پورې چې زمنګ ستراتیجي ده چې په عامه پوهاوي کې تحقیق کې او هغه مراقبتونه تداوی نه وروسته چې کیږي په دې کې کار وکړو. موږ د کابل ښار ټول مکمل کړو، یعنی موږ پکې ښه عامه پوهاوی وکړو، تحقیق هم پکې وکړو، دوه مقالې هم پکې ولیکلې، نړیوال ژورنالونو ته مو واستولې. په نیکه مرغه په دغه وروستیو کې موږ ختیځ زون ته لاړو چې په هغې کې لغمان، کونړ، نورستان او ننګرهار شامل وو. هلته هم ډېر ښه پوهاوی وشو، تقریبا د 1,00,000 زیاتو کسانو پکې ګډون کړی وو. یعنی دا د بنسټ هغه کارونه دي چې په ډېره ښه توګه یې ترسره کړل، او تر څنګ یې هغه هیوادوال چې په سرطان باندې اخته ول هغې سره موږ مالي مرستې وکولې. یعنی هغه کسان نورو کسانو ته هم ډېرې، یعنی هغه مرجو ته چې هغوی په دغه بخش کې کار کوي عملي، کله چې دوی نه پوهېدل دوی ته مور وپېژندل. دا د بنسټ ډېر ښه لاسته راوړنې وې، تر اوم شل کړی چې هیوادوالو او ټولو ته قینات ورکړو چې د سرطان سره د مبارزې بنسټ دا کپاسیټي لري چې په راتلونکي کې هم په سمه توګه کار وکړي. څوک کولی شي ستاسو د بنسټ حق العضویت ترلاسه کړي، او د کلنی حق العضویت اندازه هم څومره؟ ډېر ښه، هر څوک کولی شي چې افغان اوسیږي، په افغانستان کې اوسیږي، او تقریبا تر اوسه پورې موږ د 12,000 شاوخوا کسان چې اکثر محصلین دي زموږ ډیټابیس کې راجستر شوي دي، او د دې ترڅنګ د هیواد ډیر مشهور څیرې هم په دې بنسټ کې یعنی دایمي غړي دي. هر څوک کولی شي زموږ حق الامتیاز چې دی، په دې خاطر چې هغه کسانو ته چې بې وزله دي او په دغه ناروغۍ باندې اخته دي هغې سره مرسته وکړو. تقریبا د کال 15,000 افغانۍ دي چې موږ دغه پیسې په ډیره شفافه توګه په سمه توګه په دغه بنسټ کې لګوو، او هر میاشتې موږ یو ویبسایټ په نظر کې نیولی چې د درې میاشتو په آخر کې به موږ خپل راپور ټولو هیوادوالو سره شریکوو چې موږ کوم کارونه کړي، تر څو موږ هغه پیسې په سمه توګه ولګوو او شفافیت پکې رامنځته شوی وي. البته د محصلینو د شاګردانو لپاره دا یو تخفیف په نظر کې نیول شوی، د هغوی لپاره 15,000 نوي د میاشتې. بله، هغه کسان چې زده کړې کوي او محصلین دي هغوی ته بیخي فری دی اوسه پورې کوم عقل امتیاز. بله، وړیا توګه. بیرته به سرطان درملنې او مخنیوي ته راسو، آیا د سرطان د مخنیوي لارې چارې شته؟ څنګه مخنیوی کولی شو؟ بله، ډېر ښه پوښتنې ته اشاره وکوله. ټول سرطانونه د کنټرول د تداوي وړ دي، او چې وقایه په افغانستان کې یو مهمه موضوع ده. په دې خاطر چې موږ ډېر امکانات په افغانستان کې نه لرو، نو کولای شو چې وقایه وکړو. فرض مثال، د مثال په توګه هغه کسان چې ډېر تاوده خواړه لکه ډېرې چای، ډېر سره چای، یا ډېر تاوده خواړه، یا ډېر یخ خواړه، فرض مثال آیس کریم یا یخې اوبه خوري، یا اڅکي، کېدای شي د خولې مرۍ معدې په سرطان باندې اخته شي. یا هغه مېرمنې چې ډېر آرایشي توکي استعمالوي، فرض مثال هغه د جلد په سرطان باندې اخته کېدلی شي. هغه کسان چې د وړانګو، د لمر د وړانګو مخه نینیسي، یا کوم څادر یا کولا، هر شی چې یا غوندي نه یا استعمالوي نه، سکرین استفاده نه کوي، کنه دا د مخ د ساتنې لپاره ځینې کریمونه په بازار کې شته. بله، ډېر ښه. چې هغه کسان چې جلد ډېر حساس اوسیږي، یا پوستکی حساس اوسیږي، باید له کور نه د بهر وتلو نه مخکې هغه په خپل مخ باندې ووهي، تر څو د لمر وړانګې د هغوی پوستکي ته ضرر ونه رسوي. بله، او په افغانستان کې تاسو پوهیږئ چې اقتصاد مو دومره پیاوړی نه دی چې خل دې موضوع ته توجه وکړي، خو کوي کې ډېر به ښه اوسیږي. یا فرض مثال، دی په جلد په سرطان باندې اخته کېږي، یا که هغه کسان چې تورې شیشه یي عینکې نه استعمالوي، کنه چې ډېر ساده شاید کېدای شي د سترګو په سرطان باندې اخته شي، یا ماسک نه استعمالوي، هغه پر نفوسه ښارونه چې دي، یا هغه مېرمنې چې خپل ماشوم ته د یو کال نه کمې شیدې ورکوي، کېدای شي د سینې په سرطان باندې اخته شي، یا هغه خویندې چې د 15-20 کلونو وروسته واده کوي، کېدای شي د سینې په سرطان باندې، یا خپل وزن نه کنټرولوي. یا ډېر اساسي موضوع زمونږ دا ده چې خپل سلف اگزام نه کوي. هر مېرمن، هر خور د 15 کالو نه وروسته په عمر کې مجبوره ده، مکلفه ده چې د هرې میاشتې په آخر کې خپل ځان خپله چک کوي، ګوري که چیرته هغه کم احساس د غردې کوي، کم کتله احساسوي، کم درد احساسوي، کم رنګ د بدن یعنی د سینو تغییر کړی اوسیږي، یا نور کم ساده نور شیان کتلی شي، خپل تغییر کتلی شي، نو کېدای شي ډاکټر ته مراجعه وکړي. تاسو وګورئ که چیرته د سینې سرطانونه په وخت تشخیص شي، ډېر زیات امکانات شته چې درملنه په وخت وشي، ډېر کم مصرف لري. تاسو وګورئ چې زمونږ اوسنۍ
یعنی هغه میرمنې چې ډېرې مشهور دي، فرض مثال ډاکټر شینکی کاروخیل ده یا نور وزیر صاحبان دي، موین صاحبان دي، په اوسنۍ کابینه کې چې دوی په دغه سینی سرطان باندې اخته او دوی درملنه کړې، اوس یې صحت ډېر ډاډمن دی. نو په دې خاطر زما غږ په خپلو خویندو باندې، د هېواد میرمنو باندې دا ده چې نه دې شرمېږي، نه دې هېرېږي، نو دا دې د هینې تر مخ دې درېږي. کوم شیان چې ما وویلې د میاشتې په آخر کې باید ځان خپله چک کې وګوري، که چېرته دغه تغییرات ځان ته ګوري نو حتما دې ډاکټر ته مراجعه وکړي تر څو په وخت درمل نه شي. د سینې سرطان یو ډېره مهمه موضوع ده او انشاءالله چې په دې هکله به یو ځانګړی پروګرام لرو. د لیدونکو لپاره باید وویل سي چې دا لومړی پروګرام نه ده، انشاءالله چې په آینده کې به نور هم معلوماتي پروګرامونه لرو د سینې سرطان په هکله باندې مشخص. هغه کسان چې په سرطان اخته وي، اول د هغوی په وجود کې کوم علائم رامنځته کیږي؟ یا په بل عبارت داسې ووایو چې که چېرې د یو انسان په بدن کې کوم بدلونونه رامنځته کیږي، باید په دې شکمن سي چې امکان لري د هغه بدن کې سرطان رامنځته شوی اوسي. او تاسو وګورئ چې د سلو نه زیات سرطان نه اوسه پورې پېژندل شوي. د آزاد بدن د انسان بدن هر آزاد چې ده کیدای شي په سرطان باندې اخته شي او سرطان ولري. نو په دې خاطر باندې هر سرطان چې دی ځان ته نښې نښانې لرلی شي. نو په دې خاطر باندې په صورت عموم باید ویلی شو چې کیدای شي یو کس چې په سرطان باندې اخته کیږي، کیدای شي دردونه ولري، کیدای شي زړه بدوالی ولري، کیدای شي په آواز کې تغییر راشي، کیدای شي په غیر منظمه توګه باندې وزن کم شي، یا کیدای شي نور علائم او نښانې ولري. په دې خاطر باندې چې خپل سرطانونه ځان ته نخې نښانې لرلی شي، نو په دې خاطر چې دوستان دې خپل صحت ته جدي توجه وکړي، کله چې دی خپل ځان کې کم مرض ګوري یا کم تکلیف احساسوي، باید ډاکټر ته په وخت مراجعه وکړي تر څو یې د دې دغسې امراضو مخنیوی کړی اوسیږي. په بده مرغه په افغانستان کې خلک اما په هوای نه لري، نو اکثره وخت ځان باندې فشار راوړي، دی فکر کوي چې کېدای شي خشي دا کم تکلیف چې دی لري. نو په دې خاطر ډیر امراض کرونیک شي، نو هغې نه وروسته بیا د دې کنټرول او مخنیوی او درملنه ډیره ستونزمنه شي. نو زما هیله دا د ټولو هیوادوالو نه چې باید کله چې دی بعضې تکالیف کې ځان کې ګوري، نو ډاکټر ته د متخصص ډاکټر ته په وخت مراجعه وکړي. که په خلاصه توګه ووایو چې یعنې مهمې نښې چې تقریبا په ټولو سرطانونو کې مشترکې دي، دا دي چې انسان په ډېره چټکۍ سره وزن له لاسه ورکوي، کیدای شي استفراقات ورته پیدا شي، د بدن د درد نه ډېر زیات شکایت لري. اما قسمت سرطان ولري که مثلا د سینې سرطان اوسېږي، نو په سینه کې به ډېر شدید درد لري، هغه په دې عادي د درد دواګانو مقابل کې ځواب نه وایي. او آی ام کانری ته اشتها هم ورسره ډېر کم سي چې اشتها له منځه. بله، اشتها کمیږي او همیشه ناراحت ای کنه، ناراحت په دې معنی چې همیشه ستړی یو کس کنه، نو د ستړیا احساس ډېر کوي. نو که په یو انسان کې دا علائم رامنځته کیږي، باید ژر تر ژره ډاکټر ته مراجعه وکړي او دې ته پرېنګ دي چې دا ډېر ځنډنی سي، ځکه آی ام کانری چې دا سرطان نه له اول سټیج نه دویم سټیج ته واوړي. اوس به هم یو لنډه دمه واخلو، بیا هم ښه راغلاست. کچیر د سرطان د مختلفو سټیجونو یا مرحلو په حق لبان تاسو مونږ لیدونکو ته مختصر معلومات ورکړي، دا به هم ډیر د ګټې وړ وي. ډیر ښه ډاکټر صاحب، په دې خاطر چې د هیوادوال مو پوښي، بعضی کسان دغه سي تکالیف ځان کې ګوري، نو هغه دې دا هم فکر نه کوي چې خدای نه خواسته دی په سرطان باندې اخته شوی. نو په دې خاطر د دې د اطمینان لپاره مونږ مخته مشورم هیوادوالو ته دا و چې کچیرته دې دغه علائم ځان کې ګوري، نو ډاکټر ته دې مراجعه وکړي. کیدای شي هغه سرطان نه وي، کیدای شي بل مرض وسیږي. په دې خاطر اکثر امراض هم دغه تکالیف هم ځان سره لرلی شي. دغه بلې پوښتنې ته چې تاسو اشاره وکړله، سټیجنګ چې دی او ګریډنګ چې دی، دا موږ ته په ګوته کوي چې دغه سرطان څومره په چټکۍ سره وده کړې ده او کمی درملونو ته ضرورت دی. سټیجنګ خپله په دې معنی ده چې سرطان څومره دی، یعنی کومه مرحله کې ده. بله، ابتدایي مرحله کې ده، وسطي کې ده، یا ډېر پرمختللې؟ بله، تاسو وګورئ چې که زیرو سټیج اوسېږي کنه، چې هغه ډېر ابتدایي دی کنه، ارلی فارم دی. بله، صفري. که په اوله درجه اوسېږي هغه لږ یعنی لوکلایز دی، په دومه درجه کې اوسېږي ارلی لوکلی دغه د اډوانس ته او لیټ ته. پښتو په یو خبره وسی، ځکه د موږ په لیدون کې په انګلیسي باندې مکمل نه پویږي. یعنی صفري درجه دا د سډیر ابتدایي شکل سره ده، کاواله درجه کې وسی په دې مناسب سرطان پیدا شوی، ولی په ما غړي کې منحصر ده. په دویمه درجه کې کدرې سي د شاوخوا غړو ته انتشار کړي وسی، او کدرې مدرجه سي
نو د بدن ټول غړو ته به د وینې لار نه خپور شوی اوسېږي. بلې، که څلورمه درجه میټاسټاتس اوسېږي نو په دې معنا ده چې اکثره بدن د عضاو ته خپور شوی وي، نو د هغې کنټرول بیا ډېر مشکل وي. نو خدای دې وکړي چې زموږ هېوادوال که چېرته په دغه ناروغۍ په بده مرغه اخته کېږي، که چېرته په وخت تشخیص وشي، دا به یوازې نه یوازې چې هغه مریض ته ګټور وي، بلکې د اقتصاد ته به هم زیان نه رسېږي او د ژوند سطح به یې ډېره لوړه شي. یعنې ډېر وخت کولی شي چې یو انسان ژوند وکړي. نو خدای دې وکړي چې هېوادوال معامه پوهاوی ترلاسه کړي تر څو په دغه ناروغیو که چېرته اخته کېږي په وخت یې تشخیص او درملنه وشي. ښه، که یو انسان په سرطان باندې اخته سوی اوسېږي، درملنې لپاره باید څه وکړي، چا ته مراجعه وکړي؟ ډېر ښه، تاسې وګورئ که چېرته په بعد خدای نه کرده زموږ کوم هېوادوال په دغه ناروغۍ باندې د دغې ناروغۍ څخه رنج وړي، نو هغه کولی شي چې زموږ بنسټ هم په دغه څانګه کې یعنی عملي کار نه کوي، کولی شي چې ورته مشورې وکړي چې چېرته لاړ شي، کوم ډاکټر وګوري او کومې درملونو او تداوۍ ته مخه وکړي. په نیکه مرغه تاسو ته ما مخته مو ویلی چې اوس موږ ډېر ابتدایي حالت کې یو. د جمهوریت په روغتون کې یو پورټ جوړ دی، هلته دوستان کولی شي چې مراجعه وکړي. خو اوس هم زموږ ضرورتونه چې د هېوادوالو دي، کنه 6000 کسان اخته کېږي، دې دپاره دا کفایت نه کوي. زموږ په ټولو ملي او نړیوالو ادارو باندې غږ دا دی چې تر څو په دغه څانګه کې کار وکړي. په دې خاطر هغه مسؤلیتونه چې زموږ په غاړه دي باید په سمه توګه ترسره شي، تر څو هېوادوالو ته سم فضا رامنځته کړي، تر څو هغوی نورو هېوادونو ته په احتیاجی او محتاجی احتیاج نشي، تر څو په افغانستان کې دننه درملنه ترسره شي. ښه، د سرطان د تداوی په درې مختلفو اشکالو سره ترسره کېږي معمولا، چې جراحي ده، کیموتراپي ده، چې کیمیاوي مواد ورته د سیروم له لارې ورکول کېږي، او بل د شعاع ورکړه ده. که دې درې درملنې د درې شیوو په هکله باندې یا میتودونو په هکله باندې لنډ معلومات ورکړئ، او داسې په کومو حالاتو کې له کوم ډول څخه یې کار اخیستل کېږي، دا به هم ډېر ګټور اوسي. اوکې، دوستان دې یعنی دوستانو د معلوماتو دپاره تاسو وویلې چې جراحي ده، یعنی کیموتراپي ده، ریډیوتراپي ده او ایمونوتراپي ده، یعنی دغه تداویانې دي چې په ټوله نړۍ کې ترسره کېږي. په هره مرحله چې کله سټیجنګ او ګریډنګ اوسېږي، نو کېدای شي چې هغه په ډاکټر ته چې کله یو مریض لاړ شي، یعنی هغې ګوري چې کوم تشخیصونه چې وکړه، د هغې نه وروسته دی خپل دا ګریډونه او سټیجنګ دا ټول سنجوي، بیا په ګروپ تقسیمېږي، بیا دی ګوري چې په کوم حالت کې دی. آیا دې ته جراحي وکړي، دې ته کیموتراپي وکړي، دې ته ریډیوتراپي وکړي، ایمونوتراپي وکړي، څه شی وکړي؟ نو بیا ډاکټران د هر وارډ نه، یعنی هر متخصص ډاکټر چې ټول ګروپ اوسېږي، دی تصمیم نیسي چې دې دپاره که چېرته بعضې امراض په جراحي ته ضرورت اوسېږي، یعنی که چېرته ډېر ټیمورونه که چېرته ډېر غټ اوسېږي، یعنی لیټ سټیجونو ته تلي اوسېږي، جراحي په اول کې ممکنه نه وي، دی ورته ریډیوتراپي ورکوي چې اشا ورته وایي چې کله ټیمور وړکی که بیا یې عملیاتوي. یا بعضې وخت که چېرته دغه کوم ټیمور یا څه چې اوسېږي، که دا چېرته ډېر پرمختللی شوی اوسېږي، یعنی د جراحي د حالت نموتی اوسېږي، دی بیا کنټرولوي، یعنی دا کوشش کوي چې دغه نوره وده چې دغه حجرات کوي دا کنټرول کړي، وده یې ورو شي. بلې، دا تاسو چې د کیموتراپي ته وویل، کیموتراپي په دې معنا د هغه دوا یا درمل چې دې ته ورکول کېږي، یعنی بدن نورو اعضاو ته هم خپور شوی اوسېږي، په یو مشخص ځای کې نه نورو اعضاو ته خپور شوی، نو په دې خاطر په دوا باندې کنټرولوي چې د بدن نورو کوم ځای ته چې دغه سرطاني حجرې تللي اوسېږي هغه کنټرول کړي. ریډیوتراپي او سرجري، تاسو په دې موضوع ته اشاره وکړه، په افغانستان کې په بده مرغه اوسه پورې هم موږ ریډیوتراپي امکانات نه لرو. باید دې ته ریډیوتراپي امکانات په دې خاطر جوړ شي چې دا درې مرحلې یو بل سره تړاو لري. بعضې داسې وخت کېږي چې جراحي وکوله، د هغې نه بعد باید کیموتراپي وکړي. کله چې دې ریډیوتراپي کوي یا کیموتراپي کوي، دا ډېر سره اړین دي. نو په دې خاطر باید افغانستان کې دا درې درملنې چې دي، دا باید دې ته جدي توجه وکړي، د ټول ته امکانات جوړ شي. په بعد مغره په افغانستان کې اوسه پورې کیموتراپي ډېر ابتدایي حالت کې ده. نو زموږ هیله دا ده چې په مختلفو برخو کې سرجنان، کلینیکل انکالوجستان، میډیکل انکالوجستان، سرجیکل انکالوجست افغانستان یا ریډیوتراپستان په افغانستان ته هغه افغانان چې په بهر کې تر زده کړې کړي افغانستان ته تر چې راستنېږي، هغوی باید تشویق شي تر څو په دغه ملي ادارو کې کار وکړي. او که چېرته دوی تشویق نه شي، نو په کېدای شي چې دوی نورو هېوادونو ته لاړ شي، چې دا زموږ یو
یو بشری قوت د کېدای شي د لاسه ورکو. ډېر ښه. د لیدونکو د معلوماتو لپاره باید وویل شي چې په افغانستان کې د سرطان د کنټرول ملي پروګرام د عام روغتیا وزارت لخوا نه پرمخ بیول کېږي او د جمهوریت په روغتون کې په نهم منزل کې یوه څانګه جوړه کړې ده په ځینې خدمات وړاندې کوي او که چېرې چاته کوم مشکل پېښېږي نو هغوی کولی شي چې له دې جمهوریت روغتون نه یا د افغانستان د سرطان د بنسټ څخه معلومات ترلاسه کړي او خپل پلان جوړ کړي چې د درملنې لپاره باید څه وکړي. خیا یو اصطلاح وجود لري هاسپس کیر او دا هغه ناروغانو لپاره استفاده کیږي چې هغوی د سرطان ډېر پرمختللی اوسېږي او د هغوی د درملنې لپاره نور علاج موجود ونه سیږي. ډاکټران ځواب ورکوي ورته په د داسې مریضانو لپاره تاسو مشوره څه ده او خپله هاسپس کیر په ارتباط باندې که چېرې داسې مختصر معلومات په عامه ژبه کې وړاندې کړي زموږ لیدونکو ته دا به ډېر بلې. تاسو وګورئ چې کله ډېر امراض کرونیکل شي یعنی ډېر زاړه شي یا بالخصوص په کینسر کې که نه پرمختللی شي بله پرمختللی شي او یعنی هغه اخرو مراحلو ته لاړ شي نو دا د زموږ مسؤلیت دی چې هغه کسانو ته باید موږ هغه د تداوۍ نه وروسته کوم امکانات چې دي یعنی د درد درمل دي یا نور بعضې شیان شته چې د هغې ژوند ښه کوي یعنی دی نه پرېږدي چې په ډېره سختي باندې د دې دنیا نه لاړ شي. نو تاسو ته بهتره معلومه چې دغسې امکانات په امریکې کې زیات دي په نورو پرمختللو هیوادونو کې په بده مرغه په افغانستان کې اوس هم موږ یعنی په دې خاطر ډېر زیات امکانات نه لرو. زما په یاد دي یو څو وخته مخکې یو ماشوم د سترګې سرطان یې درلوده هغه دلته درملنه کړې وه په بده مرغه چې درملنه یې هغونه قناعت بخشه نه وه. کله چې دا یو ډیر لری ولایت ته تلی نو موږ ته زنګ وخه چې تاسو موږ سره څه مرسته کولای شئ. نو په دې خاطر چې هلته نه ډاکټر وو نه امکانات وو نو کله چې موږ ورته ویلي چې موږ تاسو ته ټول مصارف درکولی شو او تاسو د ماشوم کابل ته راوړئ نو موږ ته ویلي چې موږ اوس د ماشوم ډیر بد حالت کې دی که چېرته موږ راوړو یعنی کېدای شي قناعت بخش نه اوسي. کله چې دلته راوست دلته یم بیرته ډاکټر صاحبانو په دې خاطر چې موږ داسې امکانات ډیر په کابل کې نه لرو نو ښه به دا وي چې دغسې امکانات په افغانستان کې جوړ شي تر څو موږ خپلو هیوادوالو هغه اخرو مراحلو کې د ژوند په سمه توګه ورسره مرسته کړي او خپل مسؤلیت مو ادا کړی دی. زما په یاد د زموږ په دوستانو کې یو نفر و چې هغه ته سرطان پیدا شوی او د مری سرطان و بیا دا سرطان د بدن نورو غړو ته هم خپور شوی و او ډاکټرانو د ناروغ ته ځواب ورکړی و چې نور درملنه یې نشي ترسره کېدلی په افغانستان او پاکستان کې او بیا تر هغه نه وروسته د کورنۍ به ته ویل شوي و چې ورته د درد د علاج لپاره ځینې داسې پیچکارۍ ورکړي چې حداقل هغه درد ونه لري ناروغ آرام اوسېږي او که چېرې بې خوبه کېږي د خوب لپاره هم ځینې دوا ورکړې وي او دا هم ویل شوي و چې باید د ناروغ خوشحاله وساتل شي یا کوم آخرین آرزو که چېرې ولري یا د ژوند لپاره کوشش دې وسي چې په دې اخرو وختونو د ژوند کې حداقل ډېر په تکلیف ونه سېږي. نو هاسپس کیر په دې برخه کې کومک کولی شي او دویم مثال دا و چې په یو ولایتو نه یو په یو ولایت کې یوه ښځه و چې خلکو به ویل وایي دا لیونۍ ده ځکه ډېرې چیغې به وهلې بیا یو ډاکټر صاحب سره کابل نه تللی و هغه ښځه یې لیدلې او بالاخره په دې باندې توانېدلی و چې په دې پوه شي چې هغې ښځې سرطان درلوده او د سرطان د درد له امله به هغې ښځې ډېرې چیغې وهلې خلکو به ورته لیونۍ ویلې. نو مهمه دا ده چې که چېرې یو نفر په سرطان اخته کېږي آخري سټیج ته رسېږي او ډاکټران ورته ځواب ورکوي تر هغه نه وروسته دوی کوشش وکړي چې خپل ناروغان حداقل په آرام حالت کې وساتي چې ډېر درد ونه لري. خو بیا هم د ځینو کورنیو درد نه ترلاسه کېږي. مثلا یو ناروغ د هغه ته ډاکټران ځواب ورکوي ورته وایي چې نور درملنې وړ نه ده ځکه سرطان نورو غړو ته خپور شوی ده. فکر به وکړو چې د معدې سرطان اوسېږي یا د مری سرطان اوسېږي. آیا په داسې حالت کې د جراحي عملیات لپاره تاسو مشوره ورکوئ چې جراحي عملیات کول به ښه نتیجه ورکړي یا نه؟ وګورئ تاسو چې بعضې وخت داسې کېدای شي چې سروایور ریټ یا د ژوند سطح نور هم کمېدلی شي یعنی بعضې داسې حالات اوسېږي چې ډاکټر ورته کله چې جواب ورکړي یعنی هغه وخت ته آلریډي نورو بون ته رسېدلی که نه هډوکو ته بلې مغزو ته رسېدلی اوسېږي نو هغه وخت دی بیا ناشونې په دې خاطر اوسېږي که چېرته دی د معدې عملیات هم کي بې نتیجې دی په دې خاطر چې هغه نورو اعضاو ته د بدن یعنی تیت شوی دی که چېرته دلته یو بدن د اعضا چې د بدن د هغه که چېرته کنټرول شي ښه هم شي نو مغزه به څنګه کې نور بدن
چې نور څومره یعنی بعضی وخت ډاکټر ګوري د خپل د مریض فزیکی حالت ته چې فزیکی حالت یې څنګه دی د هغې نه بعد هم تصمیم نسی نو دغه تصمیم چې نسی ما تاسو ته مخکې ویل چې د تصمیم نولو ځان ته اصول دي دی کې یو ټیم اوسیږي د ډاکترانو د ټولو ډاکترانو سره مشوره کیږي د هغې نه بعد ورته تصمیم نسی چې څه شی باید وکړي نو په دې خاطر ما مخکې هم تاکید په دې و چې په افغانستان کې باید د ټولو برخو متخصص ډاکترانو په شمول کې یو ښه ټیم جوړ شي تر څو هغه وشي کړی چې هغه هیوادوالو په کوم درملنه چې کوي په سمه توګه تصمیم ونول شي ډېره مننه ډاکټر صاحب له تاسو څخه ډېره مننه چې د پروګرام تر پایه پورې له موږ سره پاتې سوئ له ډاکټر صاحب جاوید صافي او تخنیکي ټیم څخه مننه کوم چې د نن د پروګرام په جوړولو کې له موږ سره مرسته وکړه هیله ده چې په راتلونکي کې اونۍ کې بیا هم له موږ سره اوسئ یو نوې موضوع او ډېره مهم موضوع به بیا هم تر بحث لاندې نیسو تر هغو مو الله مل شه